بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پنامه د خدای چې ډیر زیات بخون کې او مهربانه دی زه شکریا ادا کوم ملک سلطان داغه د ټیم دا آزاد نیوز چې هغه مونږ له دا مقرره کړه چې مونږ د هغه سره د خپل خبرې شیر کو لاول خو د ټونو نړومبه بزدا ویم چې په دې ملک کې یو وبا دا کرونا په شکل کې را برسی را شوی دا او دا دریم لهر دی او په دې باندې زمونږ په دې علاقې کې ډیر زیات دا دینه نقصانات شو زمونږ ډیر مشران زمونږ نه لاړو د دې علاقې د دې سیمې زمونږ ډیر مشران د دې سره زمونږ ډیر خويندې زمونږ رونه زمونږ مشران په یو یو کلی کې په سلويخ سلويخ او 55 کسان چې دي دا په دې روجا کې شهیدان شو چونکې دا خو وبا دا د دې سره دا د شهادت رتبه دې ته ملاويږي دا خوشبرګ میاشته په خپل زبانه خبرې دي خو د دې وبا د روکتام د پاره چې سه ایسو پیس دي نو مونږ له پکار دي چې مونږ ماسک استعمال کو مونږ له پکار دي چې مونږ سنټایزر استعمالو مونږ له پکار دي چې صابون استعمالو مونږ له پکار دي چې مونږ د یو بل سره فاصله ساتو مونږ له روان اختر چې کوم روان اختر دی د اغه په والا باندې مزه دا خبره کوم چې زمونږ خلک ډیر زیات بیا چې میاش کارشی او د غشینو بیا خلک او وی دځه کوي نو زه ملګرو ته رونو ته د دې ټولې علاقې خلکو ته خواس کوم درخواست وته کوم چې زما ملګرو زما رونو د دې علاقې سپیندروبو مشرانو کشرانو امزولو تاسو له پکار دي چې دا وی دځو نه اجتناب وکړي او وی دځي یو داسې وبا ده لکه څنګه چې دا بل وبا ده چې پای یو کور کې لکه د یو په یو کور کې با اته خويندې دا غي به یو روري هغه پاغه اوی د زبان دی ولګي او دا اختر هغه اختر په خپل ځای باندې او دا اغي د پاره هغه خوشحالي چي دا نو هغه